سلو یو بخون کی خدای په نامه سلامونه ګرانو زده کوونکو په دې هیله چې ټول روغ رمټ اوسی او خپل درسونه په ډېر مینې سره تکرار او تمرین کوي. ګرانو زده کوونکو موږ داسې یو شخصیت وپېژندل په تېره ویډیو کې چې عالم، لیکوال، ادیب، حقوقدان، سیاست پوه، سیاستمدار او ډیپلومات شخصیت و. دا چې دی څوک و حتما تاسې پوهیږئ، شهید محمد موسی شفیق مو وپېژندل. کوم کارونه یې کړي و، زده کړې کومې وې، کومې سترې پروژې یې سرته رسولې وې او په څه ډول سره د شهادت جام یې څښلی و، په دې اړه مو پوره بحث وکړ. چا کومه پوښتنه پیدا کړي کولی شي له موږ سره یې په کومنټ کې خپله پوښتنه شریکه کړي. زموږ کتاب چې دی هیواد پالنه ده. په دې هیواد پالنه کې لوستونه په داسې تسلسل سره راغلي دي چې موږ ته واقعا دا رازده کوي چې هیواد پالنه څه ده. نو نن موږ په ملي پیغام باندې خبرې کوو. ملي پیغام څه دی او موږ ته ملي پیغام څه شی رازده کوي، په دې هکله باندې بحث کوو. لومړی راځو په ملي پیغام باندې خبرې کوو او وروسته بیا ځو یوه ښکلې او ښایسته ترانه لولو چې دغه ترانه یا دغه شعر چې دی واقعا هم موږ ته ملي پیغام راته ویلی دی، او په دې ترانې کې او په دې نظم کې هماغه ملي پیغام غښتی دی چې موږ او تاسې باید هماغه ملي پیغام لاسته راوړو او پرې عمل وکړو او هلې ځلې وکړو تر څو دغه پیغام زده کړو، لاسته یې راوړو، پرې پوه شو او دغه پیغام پلی کړو. نو راځو وایو چې ملي پیغام څه ته وایي. ملي پیغام هغه غږ دی چې د ټولنې افرادو ته، د ټولنې چا ته؟ افرادو ته، خلکو ته د اسلامي ورورولۍ، برابرۍ، عدالت، زړسوي، سوکالۍ، سرښندنې، امنیت او خوندیتوب ډاډ چې ورکوي، ډاډ ورکوي. یعنی ملي پیغام د ټولنې وګړو ته، د ټولنې افرادو ته، د ټولنې خلکو ته د څه شي ډاډ ورکوي؟ د ورورولۍ، برابرۍ، عدالت، زړسوي، سرښندنې، سوکالۍ، امنیت او خوندیتوب. دغه ملي پیغام د ټولنې په ټینګښت، یووالي او پرمختګ کې ستر رول لري او دغه ټولنه د ټینګښت، پرمختګ او یووالي په لور بیایي. چیرته بیایي؟ د همدې ودې او انکشاف په لور یې بیایي. که موږ دغه برخې په نظر کې ونیسو او دغه ملي پیغام لاسته راوړو، نو دا به د یوه انسان لپاره د دنیا او د آخرت د سرلوړي باعث وګرځي یا لامل وګرځي. او په دې ملي پیغام کې موږ ته ستر پیغام او ملي ارمان دی. موږ باید دغه ستر پیغام او ملي ارمان لاسته راوړو، پرې پوه سو او د دې ستر ارمان ترلاسه کولو لپاره باید خپلې هلې ځلې وکړو. نو د دې لپاره چې تاسې وکولی سئ دغه ستر ارمان باندې پوه سئ او لاسته یې راوړئ، بیا یې ماته په کومنټ کې ولیکئ چې ملي پیغام څه و او زموږ ستر ارمان څه دی. تاسې به د ویډیو ډسکرپشن ته لاړ سئ، د کتاب پی ډي اف به ډاونلوډ کړئ او له ما سره به یو ځای دغه نظم ولولئ. ملي پیغام لکه نسیم د باغ ګلونو ته پیغام دی، زموږ هدف د کار او د خدمت وطن او قام دی. زموږ موږ افغان ته یو قوي ملي وحدت جوړوو، د تفریقې د امتیاز په کور قیامت جوړوو. ورانی ویجاړي د وطن په خپل همت جوړوو. عدل، انصاف او مساوات روح د نظام د زموږ لکه نسیم د باغ ګلونو ته پیغام دی. زموږ موږ په دین او ملت باندې خپل سر ورکوو، د جفا غشو له سنګر غوندې ټټر ورکوو. واړه افغان ته د نهضت نوی خبر ورکوو. عقیده پاکه، پاک ایمان په پاک اسلام دی زموږ. عقیده پاکه، پاک ایمان په پاک اسلام دی زموږ لکه نسیم د باغ ګلونو ته پیغام دی زموږ. موږ تعمیم د معارف په خپل وطن کې غواړو. نوی آهنګ د نوي ژوند په خپل چمن کې غواړو. دښمن د حق و حریت سر په کفن کې غواړو. خدمت د قام ته چې ولاړ وي پرې سلام دی زموږ لکه
نسیم د باغ ګلونو ته پیغام دی زموږ وطن نه بد بد رواجونه رسومات ورکوو رنځونه لوږې بې علمي او خرافات ورکوو د کار له منځ نه بې ځایه سکنات ورکوو بنا پر حسن اعتماد باندې مرام دی زموږ لکه نسیم د باغ ګلونو ته پیغام دی زموږ ظلم رشوت تملق دروغ او خیانت نه منو ظلم رشوت تملق دروغ او خیانت نه منو غواړو په زړه کې درد او رحم قساوت نه منو سره همدرد یو بې دردي په رسمیت نه منو ملا عالم مخلص خادم ته احترام دی زموږ لکه نسیم د باغ ګلونو ته پیغام دی زموږ ملي مفاد پر شخصیات و مقدم دی مخته حکم دی دین عالم و مشر محترم دی مخته دفع دی ظلم په بل ظلم هم ستم دی مخته دفع دی ظلم په بل ظلم هم ستم دی مخته دی قوم خادم چیوی هغه زلمی امام دی زمونگ لکه نسیم دی باغ گلونو تا پیغام دی زمونگ نو دا زموږ او د تحصیل وست ملي پیغام و چې موږ وویل ملي پیغام هغه غږ دی چې د ټولنې خلکو لپاره د څه شي ډاډ ورکوي د ورورۍ سوکالۍ سرښندنې امنیت خوندیتوب برابرۍ عادل انصاف د دې ټولو ډاډ ورکوي او موږ که دغه برخه ښه سرته ورسوو نو د انسان لپاره به همغه د دنیا و آخرت سرلوړۍ او بریالیتوب ور په برخه سي او موږ ته به کامیابۍ را په برخه سي د دې لوست ښې زده کړې لپاره تاسې به د ارزونې برخې پوښتنو ته حتما ځوابونه وایاستئ او لکه ما غوندې چې ما تحلیل که دا شعر یا دا نظم چې ما تحلیل کړ تاسې به راسئ او دغه نظم به یو دفعه ووایاستئ دغه ترانه به یو دفعه ووایاستئ او وروسته به یې راته تحلیل کوئ خپل تحلیل به بیا په کومنټ کې راواستوئ تر څو زه هم وپوهېږم چې د تاسې تحلیل زما له تحلیل سره یا زما له وضاحت سره توضیح کولو سره تشریح کولو سره څومره توپیر لري آیا ما سم اخیستئ د دې نظم پیغام که تاسو یې سم اخلئ دا به راته کومنټ کوئ تر څو زه هم د تاسې همغه هدفونه او ستر پیغامونه ولولم او دې ملي ارمان ته په ګډه سره ورسیږو زموږ او د تاسې دنده همدا زده کړه ده زه به یې در زده کوم تاسې یې زده کوئ تر څو خپلې هغه ټاکلې موخې ته ورسیږو او هغه موخه لاسته راوړو تر بیا چې راځم او تاسو ته ښکلی لوست وړاندې کوم تاسو په پاک څښتن ته لاس سپارم ښه وخت